حکومتي پټه ضلع جن سیکرټری کمران هټک ویلي چې په ضلع کرک کې د تبدیلې لپاره ورکرانو قربانۍ ورکړي ولې بیا هم د ورکرانو سره فراډ شوی ولې چې دوه کاله پس هم دلته څوک د نظام د ټیکولو لپاره هڅې نه کوي کمران هټک په اشارو کې د خپل پارتای د کمی سملغړی په اجتماعي کردار سخت ټکونه کړی او ویلي چې د پارتای ورکران د نظام د ټیکولو په ځای د کچلارو په خولو هیڅ خجت نه لري هټک زیاته کړې چې وفاقي حکومت او وزیر اعظم عمران خان دې د کرک ولس لپاره پرایلټی فنډ کې د اضافې لپاره ګامونه پورته کړي ولې چې دا د کرک ولس یو بنیادی حق دی